رسول الله مبارک ته پته لګی نه، ځکه مجاهدین د ورځې راغلي، د شپې د مجاهد څه پته لګی. صبح صادق را اوختلو، کافرانو خپل مورچې برابرولې، او حنزله رضی الله عنه لګې دی توره او زغره برابرۍ. حنزله، ستا شان نه لوګېشم، ستا د ایمان نه لوګېشم. چا ورته ویلې؟ حنزله رسول الله مبارک هغې خیمه کې ناست دی، هلته لاړ شه. حنزله په جڑا شو، وایي داسې چل دی چې حنزله نه یو کوتاهي دا وشوه چې مجاهدین د رسول الله را وتل او دې د کور په مینه باندې لاړو. اوس ما ته سترګې هغې سره لګول، بے ادبی ښکاری کو، ما وته حلّا موایا. الله نه غواړم چې الله توفیق را نصیب کی، او خدای پاک دې زما د جنگ میدان آخری میدان وګرځي. حنزله رضی الله عنه مبارک رسول الله مبارک سره سترګې نه ملاولې، حیا ورتللا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جنگ گرم دے، ډیر زیات بد حال جوړ شو، غبار دے، دوڑی دی. وہی قتل چے آواز راغے چے ابو سفیان لا ایمان نہ راوڑے، ابو سفیان ایمان لا نہ راوڑے. آواز راغے چے ابو سفیان چا سملا ولے دے، او با اگی کس باندے دغه شو باران دے. رسول الله مبارک تپوسو کو چې تاسو خپل مرګری وګوري پوره دي، او زمون سمره مرګری چې دی هغه ټول پوره دي. الله اکبر. ابو سفیان وای چې کله ایمان راوړو، بیا ابو سفیان رضی الله عنه فرمایي وای زما دې د خدای په ذات قسم وي چې د جهان ټول خوشبو یو طرف تکا، خو چې کله حنزله زما په سینه باندې کېناستو، وما آواز کو اے قریش شا بس حملہ کی ما باندے، دو خود دغر نہ درن وزن پرات شاد خان گزار آگے. حنزلہ پہ مرائی باندے او لگی دلو، دا حنزلہ دو وینی سانس کے زما پہ پو زبان دی پرے وطلو. ابو سفیان ہوئی زما دی پہ خدے قسم ہوئی چه پا جیهان که ما دسی خوشبوی لی دلی نوا، دسی خوشبوی ما نوا لی دلی، ما زر دسی اولی دل. نو دا حنزله شند خوزی دلی، بل گزار چه او شو حنزله زما دا دڑی نداس شو. خلقو حنزله باندی گزارو نکال، ما ورطولی پام کوی بل گزارو نکایی. حمزله لگے دے شنڈو باندی سوی زور تا وقت ما، اما وقی خود حمزله دخلی ندا الفاظ را علل چی یا اللہ دا خو یو روح، دا خو یو روح چپتا می قربان کو. یا اللہ کاش گتا ما تسل روح نرا کڑے وے، ما بسل وارنن پتا قربان کڑے وے. اخو یو روح لارو حمزله رضی اللہ عنہ حجل لاڑو، حجل لاڑو بیت اللہ شریف طواف کولو. عزیزانو طواف کولو احرام تڑلو، چا ورتویلی حنزلہ دا تسوے، حنزلہ دا تسوے. حنزلہ رضی اللہ عنہ مبارک دخلین الفاظ وتل، علامہ ابن کثیری ترجمہ کرے دا چی رب تا دا الفاظ وی دا غا شعار و مانا دادا، ربا زا اغا حنزلیم چی چا ربا نگڑی نسرولی، زا اغا حنزلیم چی چا پا مخ دا کور دا دروازه که نپری خودلم، زا اغا بدرنگ حنزلیم خو ربا تا خو مال دروازه که لو کری دا. یا اللہ زما دا تواب با قبول وی، ان خو دو رکاتا منزو کو بیوی و بیگامی خدای سره ملاقات شو دو رکاتا. صحابه زانونه او مالونه قربانی طواف کی وی، خدایا
زما تواب پا قبولی او کنا نو دخلین او آوازو تو چو خدایا آسے نچے زما پا وجہ باندے راغلی دو کورتا ستا سمرا مختاجان او فقیران او امیدونو نا ڈک جولے راوڑی اللہ آسے نا دا حنزل پا وجہ باندے دا غوی جولے تش پاتی نشی ابن کثیر وائی وی پجڑا باندے الفاظ اکرل آواز ور تراغے اے حنزلہ ستا دا عاجزی دا وجہ نمی چی سمرا دا بیت اللہ نا خلق تاوی گی ما دا ٹولو بخن نصیب کڑا اغا حنزلہ دا بو سفیان پا سر باندے دو وینی ساس کی لگی دلے دے یو چا کپڑا روڑا حنزلہ تاوی دا پاکو ما ابو سفیان تاوی دا پاکو ما ابو سفیان ور تاوی پام کوان پام کو زما دل سر نو د بدن نہ د حنزلہ وینم پاکوا حنزلہ د بدن وین زما په بدن باندې خوشبو لگی دل دا خیمه تلا مرګری ورته وی اے ابا سفیان ستا خود مرگ خبر راغ او تا نه خوشبو روانه دا ورته وی والله خوشبو نه د دا ټول د ویني خوشبوئی د حنزله رضی الله تعالی عنہ دا حنزله د ویني خوشبوئی دا حنزله یو کسراغ او پمند باندې د حنزله رضی الله عنہ د بدن نو ویني روانه دا لا پروت د کافرانو پمنس کی هغه دا ویني راوغستا او دا سیکڑا قسم خوری چې ما په ژوند کې لاس په هر قسمه خوشبوئی بان اللہ سکو وینزلو خو چی کم خوشبوئی دا حنزلہ دا وینی وا اگا زما دا ایمان دا راتلو نا بعد چی ما ایمان روڑو ما با خلقو تاویلی زما دا اللہ سبین کا ما تاویلی دا سو وجہ دا دا خوڑی رخ کلی خوشبوئی دا ما باویل دا خوشبوئی دا حنزلہ رضی اللہ عنہ دا دا کافر پا خلا باندے دا عاشق رسول دا وینی صفات موجود دے دا فنا فی اللہ والا خلق دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا خبر راگا چی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم التے و کس پروتے اس من خلق پورے دے و کافران وچ دیر لوی سڑیم دا منزا یوڑو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ویلو کس ورو لے گئی معاینہ و پیدا سوگ دے علی کرم اللہ وجہ راغے حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں پروتے چویل دل پمنڈ باندھ علی شیر خدا راغے او حنزلہ نا آخری خبری اخلی ورتوی اے حنزلہ تا تخو رسول اللہ جواب رے نہ خود لو اے حنزلہ د چپ پیغام راغ للے د دو کون سردار مبارک تا خبر اور رسید لو چی یا رسول اللہ شوق سروے صلی اللہ اے دا اللہ حبیبا اخو حنزل پروتے اور توی نانا حنزل بکور کی دے ما علی لی گلے دے اس بخبر راوڑی علی شیر خدا پا منڈر آگئے سرگو تے لاس نی ولے دے پا گیر باندے اخ کے راغ لے سردار کونین تے غیق کی سر اولگو لو ورتوی یا رسول اللہ اخو حنزل پا شہادت بانے رسید لے دے ورتوی اے علی خطا شوے بھائی ما خو حنزل اللہ جواب پری خود لے ندے ما خو حنزل تا زکا سڑے ان لی گلو چھ حنزلہ پڑیر غربت کی وعدہ کڑے دے ماول پریدا سو رزی خوشالی دے چھ تیرے کی تا ببل سوگلی دلے او کہ حنزلہ بھی داغ پتی زیبانے داغ لگی دلے دے علی شیر خدا پا منڈر آگئے لاس مبارک دے حنزلہ پتی زیبان دی ہوا حلو وینے تے لرے کڑلا اغس پینزے دنور پا شانتی پڑکی گی او حنزلہ رضی اللہ عنہ مبارک ورد تبسم وکڑلو ورتو اے حنزلہ تو حنزلہ ورتو اے سر مبارک خزولو عزیزانو حنزلہ نہ روح تلے دے لیکن بعد الموت کرامت دا اولیاء او دا غلامانو دا رسول اللہ حق دے حضرت حنزلہ رضی اللہ عنہ مبارک نالی شیر خدا لار ورتو یا رسول اللہ حنزلہ دے
ناغ زین د نور پشان دی پڑا کاروا نوا رسول اللہ مبارک پمنڈر آگے حنزلن یولا سلام دی کو دو حنزل مخ مبارک میں رسول اللہ سنی تو لگی دلو لکا معشوم چیتی پوری زانون خلائی یو صحابی دے عبد الرحمن بن عوف نامدا وی زمادی پر عبد الجلال قسم وی چی دو حنزل مینا دو رسول اللہ سنی پوری ما اولی دلا یو صحابی راغی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غیگی مبارک نئی دا حنزل سر دیخوا کولو او حنزل مبارک تنپری و تلد دیخوا خو سر مبارک دی سینی ناخوا کی دلو نا رسول اللہ مبارک میں اجڑل ورتو اے حنزل اللہ جل جلالہ استاد پارا دا اسمان نہ پرشتی را اولی گلے صحابہ کرام ہوئی من اولی دل چی حنزلا جسد مبارک روان دے اسو کی گوری نا چاہتا پتہ لگی نا چی دا چانی ولے دے او دا حنزلا دا بدن نہ پروان باندے دا ابو ساس کی لاندے را غرزی گی سرداری کونین ہوئی اگو رہی اے صحابہ کرام لار شئی دا حنزلا سرنا او بروانی دی ما تا پرشتو پیغام روڑلو چی اللہ وی چی ملائکو دعا گوختے وا چی یا اللہ دا حنزل دلام بولو اکرام و اعزاز ممتراکا غسیل الملائکہ ورتوی احادیثو کی غسیل الملائکہ دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام اعلانو شو اللہ کا مگر زی ورتا وروان دیکھے گئی ما اللہ جل جلالہ دا عقید غسل دا پارا دا اسمان نا اغا پرشتی را اولے گلے اغوی چی پیدا شوی وی دا دعائی کولا چی اللہ نمت اغا انعام را کا خدایا چی دا پیغمبر پا امت کی تا تا محبوب شہید وی چی دا عقی غسل منگا ہوکو او پنن روزبان افضل شہید اغا حنزلہ رضی اللہ عنہ دے حنزلہ دا صد پارا قربانی ورکڑا دیتوی فنا فی اللہ مقام نبی علیہ السلام تپوسو کو تاسے لارشے ہو دا حنزلہ دا بیبینا دا زنانہ تپوسو کی چی حنزلہ پا کم حالات کرا گلے ہو بیبی ورطول چی حنزلہ رضی اللہ عنہ دا کورنا پا دی حالات و تلے اگیتا دا لامباشر ای ضرورتو حنزلہ رضی اللہ عنہ مبارک دشپی رسول اللہ خوب کی اولی دلو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوب اولی دو صحابہ کرام سار نبی علیہ السلام مخاطب کر صحابہ ستا سے ورور بیگا پا علیین کے داغی روح تا دا تمام اسمان جو سمر مخلوق پرشتے وے دا تمام پا استقبالیہ کے دا ستا سے درور حنزل روح علیین مقام تا او بید اللہ پا حکم باندے اللہ جل جلالہ زان تا اغختلو عزیزانو دیتے ہوئی فنا فی اللہ مقام حنزلہ تے ازلی چاوول چے اے حنزلہ تا تا پجون کے کم خوشحالی ڈیرا ملاو شوی دا مبارک اجڑل وی مالا دو خوشحالی نے ملاو شوی یو خوشحالی داوا چے کل رسول اللہ مبارک پا حجت الوداع باندی بیان کولو نبی علیہ الصلات والسلام صحابو تا پجمہ بانی دا حج فضیلت بیان نولو حنزلہ رضی اللہ عنہ مبارک فرمائی چی مالا پا دا غیورا دیر علیہ خوشحالی وا چی رسول اللہ مبارک مالا خطبہ کی دو کرتی اکتلا و تبسمی اکو ما تا پوسکو اے دا اللہ حبیبہ صلی اللہ علیہ وسلم تاسی مبارک دا خپل عادت نا خلاف ما تا اولی دل او امو خاندل نو ما تا دو کو نو سردار مبارکو فرمائی چی اے حنزلہ دا اسمان نے او پرشتو صف دا سے راغے تانا چار چا پیر کے ناستے مالی دلی حنزلا چکل تانا پرشتو گیروا چولا یو پرشتہ بلی توئی چے ددی سمر مقام دے ابلے ورتویلی ددی روح تا دا اللہ تمام پرشتی پا علین مقام کی انتظار کئی نما او خاندل چے حنزلا دل تا ناستے و روح دا پارئی دا اسمان پرشتی پا انتظار کی ولاڑی دی نبی علیہ الصلات والسلام ندویلو چھ مالا دغی و موقع باندھ لیر خوشحالی ملو شوا چھ اے حنزلہ ستاپ لار خود پیغمبر دو دشمنی دو وجن شام تا او رسیدو
او تعالی د پیغمبري په د پیغمبر په غلامي کې اعزاز دا ملو دي. نو حنزله رضی الله عنه مال د ژوند دا ډیره لویه خوشحالي وه. او هغه ورځ چې ما کله ایمان راوړو حنزله رضی الله عنه مبارک هغه خوب رښتیا شو. هغه تعبیر چې په ژوند باندې رسول الله مبارک لیدلی و حنزله رضی الله عنه چا تپوس کو چې اے حنزله تا ته کوم یو عمل ډیر غوره دی؟ وایي ما ته د الله رب العالمین په نیز باندې دو عمل غوره دي. په سخته گرمی کې روژه نیول د دشمن خلاف جهاد کول او په عرفات کې الله ته جڑا کول. دا درې شیان مې ډېر خوښ دي. حنزله رضی الله عنه مبارک وایي په سخته گرمی کې روژه نیول جهاد کول او په گرمی کې حج او عرفات کې حاضری کول. عزیزانو زمونږ استاسو ایمان دادې چې د الله رضا میلاوی کی سو قربانی بغواړي. کله مال درنه الله غواړي ته به دا مال ورکې الله ته. کله به درنه الله ځان غواړي دا ځان به الله ته ورکې. کله به درنه الله جل جلاله جهاد میدان کې د بل سره تعاون غواړي دا به ورکې. ټول عمر د خپل نفس خواهشات پوره کول دا لیونتوب دی، هوښیارتوب نه دی. الله دې زمونږ استاد ګناهونه معاف کړي.